السلام علیکم. نن زموږ ټاپک دی سپریډ اف انفیکټیس ډیزیزز اینڈ ټرانسمیشن ټو هیومنز. انفیکټیس ډیزیزز هغه بیماری دي چې کوم د مایکرو ارګانیزم د وجې نه په انسانانو کې پیدا کیږي. سپریډ اف انفیکټیس ډیزیز مطلب دا دی چې د مایکرو ارګانیزم د وجې نه چې کومې بیماری په انسانانو کې پیدا کیږي دا څنګه خوريږي اینڈ ټرانسمیشن ټو هیومنز او دا د یو انسان نه بل انسان ته څنګه منتقل کیږي. The main ways for the transmission of infectious diseases are air, water, food, animal and direct contact. The infectious diseases د خورېدو 15 طریقې دي. د infectious diseases د هوا په ذریعه باندې، د اوبو په ذریعه باندې، د خوراک په ذریعه باندې، د ځناورانو په ذریعه باندې او د ډایرکټ ملاویدو په ذریعه باندې د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي. موږ ته خو دا پته ولګېده چې انفیکټیس ډیزیزز چې دي دا په 15 طریقو سره د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي یا پیدا کیږي. نو دا به اوس موږ په ترتیب سره سټډي کوو. اول نمبر دی ایر برن ډیزیزز، هغه بیماری چې هغه د هوا په ذریعه باندې په یو انسان کې پیدا کیږي یا د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي هغې ته موږ ایر برن ډیزیزز وایي. when a patient of any particular infectious disease cough, sneeze or talk، کله چې یو بیمار وي او هغه په یو ماحول کې ټوخي وکي، پرنجي وکي یا خبرې اترې وکي، then some viruses and bacteria are released out of his mouth. نو د خولې نه وایرس او بکټیریا چې دي دا په دې ماحول کې خارج شي and disperse in the air او په دې هوا کې خواره واره لاړ شي. when a healthy person breathes in this air، کله چې یو صحتمند انسان په دې هوا کې ساه واخلي، these pathogens enter his body، نو دا پیتوجن د د وجود ته وردن نشي. پیتوجن هغه جراثیم دي چې هغه په یو انسان کې په یو هیومن کې بیماری پیدا کوي، انفیکشن کاز کوي and he becomes sick او دغه کس چې دی دا بیمار شي. such infectious disease are called airborne diseases. داسې قسمه بیمارو ته مونږه airborne diseases وایي، یعنی داسې بیماری چې هغه د هوا په ذریعه باندې په یو انسان کې پیدا کیږي هغې ته به مونږه airborne diseases وایي. فار ایگزامپل کوویډ-19، فلو اینڈ ټي وي. دویم نمبر ټایپ زموږ سره دی واټر برن ډیزیزز. داسې بیماری چې هغه د اوبو په ذریعه باندې په انسان کې پیدا کیږي یا د اوبو په ذریعه باندې د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي. The pathogens of some disease are transmitted through water. بعض بیماری داسې دي چې هغه د اوبو په ذریعه باندې د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي. د بعضو بیمارو جراثیم داسې دي چې هغه د اوبو په ذریعه باندې د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي. such disease occur when someone use polluted water for drinking or in cooking. داسې قسمه بیماری اله په یو انسان کې پیدا کیږي کله چې یو انسان د سکلو دپاره یا د خوراک دپاره د پخلي دپاره polluted water څخه اوبه استعمال کړي. ډایریا، پیچش شو، ټایفاید یو قسم له تبه ده. some disease of eyes and skin، د سترګو یا د سرمنې بعضې بیماری or water borne disease دا د اوبو د وجې نه پیدا کیږي. دریم نمبر ټایپ زموږ سره دی فود برن ډیزیزز. داسې بیماری چې هغه د خوراک په وجه باندې پیدا کیږي هغې ته مونږ فود برن ډیزیزز وایي. pathogens of some diseases are present in contaminated food. د بعض بیمارو جراثیم چې دي دا په کنټیمینیټډ فوډ کې یعنی په خراب خوراک کې موجود وي. on eating such type of food، چې کله مونږ دا خراب خوراک اخرو these pathogens enter human body، نو دا جراثیم انسانی وجود ته وردن نشي and cause disease او په دې انسان کې بیماری پیدا کی. فار ایگزامپل کالرا هیزه شوه، هیپاټایټس زیړی شو، ټایفاید تبه شوه. څلورم نمبر ټایپ زموږ سره دی انیمل برن ډیزیزز. داسې قسمه بیماری چې هغه د ځناور په وجه باندې په یو انسان کې پیدا کیږي یا د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي هغې ته مونږ انیمل برن ډیزیزز وایي. some animals also transmit pathogen from one human to the other. بعضې ځناوران داسې دي چې هغه د یو انسان نه بل انسان ته د جراثیم منتقل کوي. فار ایگزامپل when a mosquito bites and sucks blood of a patient of malaria or dengue. مثال کے طور پر د ملیریا یا د ډینګي یو بیمار دی او یو ماشه راغی هغه بایټ کو یعنی هغه له ټک ورکو. it takes pathogens from patient، نو دا د دقیق پیشنټ نه پیتوجن یعنی جراثیم راواخلي
when it bites a healthy person او کله چې دا یو صحتمند انسان لټک ورکي وایي چې it transmit those pathogens into him نو دا دغه جراثیم دغه healthy person ته منتقل کی. پنځم نمبر ټایپ زموږ سره دی transmission of diseases through direct contact. د ډایرکټ کنټیکټ د ډایرکټ ملاویدو د وجې نه هم بیماری د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیدی شي. Some diseases are transmitted by shaking hands or by touching article used by the patient. بعض بیماری داسې دي چې هغه تر چا سره لاس میلاو کی نو دا د یو انسان نه بل انسان ته منتقل شي. یا یو بیمار دی هغه سیس ټچ کړی دی او هغه سیس یو صحتمند انسان ټچ کی نو دا بیماری چې دا دغه بیمار کس نه صحتمند انسان ته منتقل شي. فار ایگزامپل کووډ-19 دی، فلو دا، ان هیپاټایټس دی آر ایگزامپل اف سچ ډیزیز. دا داسې قسمه بیماری دي چې هغه د براه راست کنټیکټ د وجې نه د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي. نن مونږه د انفیکټیس ډیزیز د ټرانسمیټ کېدو 5 طریقې ویلې. په هغې کې اول نمبر وی چې ایر برن ډیزیز، داسې بیماری چې هغه د هوا په ذریعه باندې د یو انسان کې پیدا کیږي یا د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي نو هغې ته مونږ ایر برن ډیزیز وی. دویم واټر برن ډیزیز و چې هغه بیماری چې هغه د اوبو په ذریعه باندې په یو انسان کې پیدا کیږي یا د اوبو په ذریعه باندې د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي هغې ته. دریم نمبر زموږ سره فوډ برن ډیزیز دي. داسې قسمه بیماری چې هغه د خوراک په وجه باندې پیدا کیږي هغې ته مونږ فوډ برن ډیزیز وی. څلورم نمبر انیمل برن ډیزیز، داسې قسمه بیماری چې هغه د ځناور په ذریعه باندې د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي هغې ته مونږ انیمل برن ډیزیز وی. پنځم نمبر ټرانسمیشن اف ډیزیزز تھرو ډایرکټ کنټیکټ، د براه راست د چا سره د میلاویدو د وجې نه چې کوم بیماری په یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي هغې ته مونږ ټرانسمیشن اف ډیزیز تھرو ډایرکټ کنټیکټ وی.